Sisters together. Assalamu alaikum. Zam ismardan masardan mina shams. Khaybar evati wala ta subah khabe jani. Aur zamanga interview da rewani you. Zaman the YouTube channel da paraji aur zad. پیخبر نه راغلم مس مردان پسې چې ما زه د دې انټرویو اخلم بیا به په یوټیوب چینل کې وګورم د مینا شمس او ته ډیره زیاته خسته ښکاري دا ولې ډیره خسته ښکاري یقینا ډیر خسته او ښکلی شو به انشاءالله ویسنګری کې تاسو وګورئ ازما په نوم باندې چې څومره وو تر کې مستر